تازه خبر مقاومت ډله د طالبانو یوې الوتکې د نسکورولو ادعا وکړه. جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د مقاومت جبهې ویان صبغت الله احمدي د طالبانو د 12 ډوله چورلکې له نسکورېدو خبر ورکوي. د مقاومت جبهې ویان پنجشنبه د غبرګولي پر 26 په یو ټویټ کې ویلي چې نن مازدیګر د هغوی ځواکونو د پنجشیر په ارزو دره کې یوه چورلکه نسکوره کړې ده. ښاغلي احمدي زیاته کړې چې په دې چورلکه کې 4 تنه وو. هغه ټینګار کړی د مقاومت جبهې ځواکونو دغه 4 کسان نیولي او له هغوی سره یې د شریعت او انسانیت له مخې عمل کیږي. د مقاومت جبهې ویان زیاته کړې چې د دغې موضوع نور معلومات به وروسته شریک کړي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې مقاومت ډله یو فیسبوکي ډله بللې وه. بلخوا پروان کې د طالبانو پر مرکزونو د ازادۍ جبهې د برید ادا 3 طالبان وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د ازادۍ جبهه ادا کوي چې د دې جبهې ځواکونو د پروان په جبل سراج ولسوالۍ کې د طالبانو پر مرکزونو چریکي برید کړی. دې جبهې پنجشنبه د غبرګولي پر 26 مهاشته سوپ ورځپاڼې ته په یوې رالیږل شوې خبر پاڼه کې ویلي چې دا برید تېره شپه پر 12:30 بجو د جبل سراج ولسوالۍ په ګلبهار سیمه کې د طالبانو پر مرکزونو شوی دی. د خبر پاڼې له مخې په دې برید کې 3 طالبان وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې په دې برید کې د ازادۍ جبهې ځواکونو ته زیان نه دی رسیدلی. طالبانو بیا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي.